یا چې پزړه می خوږ د مینې غم راځي وای زما سترګو کې خو ځکه نه راځي یو ورځ د پیر وخت د سبا شلم اپریل دی یا نن رحمت دو تمامی علم رازی یا امین وایو د چشم په خوب کې نوح نبی کله بابا ادم رازی یا الله او ملائکو تیار سینو یا نن میراج لنبی محترم رازی د یسرب ند جنت جوړ کو جانا نوای اے جنتیان دلار با عجم رازی یستا وصال می آرام گاد پکی اسما یا خوبلتن را باندې مار لړم رازی یا د جهال د ټولو عطر دی بیغم کړم چې خوشبوئی را باندې ستاد چم رازی نو زغم جن محمد زمان چستانات خوان شما یا وسناتو نظم زکا سمرازی